بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورة صافات اخری حصہ دے سورة صافات پدی کے اللہ رد کی باقی کسان بانے چھ اوی مستقیل خلق ورہ خلق اللہ سر شریکان جوڑ کری ہو او دا خبران خی چدا ہو ورہ خلق پیغمبران علیہ السلام فرشتے او پیریان تا سوچ دی اللہ سر شریکان جوڑوے ودا تا سو دا زاند چی دی خبری دی تا سو ربا دی مانے اس چی دی دلیل شرعی نشتا او ہر یو کار چی دی منگا دا دن ثابتو نا آمنا دا قرآن نا ثابتو احادیث مبارکو دن نبی علیہ السلام نا میں ثابتو دا افعال و دا اقوال دا صحابے کرامونا او دا ائمه مجتهدین او مونږ د دې ثبوت ذکر کوو. کله چې په دې سلورو ادوارو کې په دې سلورو سیزونو کې نه وي نو هغه سیز به مسترد وي هغه سیز به دلیل به نه وي او مسترد وي او په دل کې نه وي کار وي او دا چې دې مضموم دی او الله ته انتہائی قبیح دی الله ته انتہائی قبیح دی الله فرمایي مخی اللہ فرمائی ام خلقنا الملائکۃ اناثا وهم شاہدون دا دوی چکل اللہ سر دا فرشتے شریکانی کئی نو دوی آغا وقت چرے حاضرو چکل منگا فرشتے جوڑا گولے منگا فرشتے پیدا کولے دا دزان چلی قصے قطاری دزان نخبری لی قرآن ہوئی علا خبردار انہم بے شکدا مشرکان چلی من افکهم دخل دروغ نل یقولون خامها وای من افکهم دروغ لی دزان نہ خبرگی دروغ وی دا خلق او هر یو کار چا د شریعت د ادوارو نه ثابت نوی د قران او سنت نا دا شان د اقوال او افعال د صحابه کرام نه دایم مجتهدین نا واغ دروغ دی ل یقولون خامها وای دا مشرکان ہوتا کافران ولد اللہ چدا اللہ اولاد دی انہو و انہو بے شکدوی لکازمون خامہا دروغ جندی و انہو بے شکدوی انہو بے مشبہ بالفعل او و انہو دا روپ تحقیقم دی طویلی شی و انہو بے شکدوی چدی دا مشرکان ہوتا کافران چدی لکازمون خامہا دروغ جندی محکم افکہم دروغ ہو یاوی لکازمون دروغ جندی انتہائی تاکید تے اشارہ دا چھے دوی دا درو مؤکد دی اور دوی دا درو دزان بالکل دی و انہم بے شکدوی چھے لکازمون خامہا درو جن دی دوی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ دوی گنی عزیر علیہ السلام دا اللہ دوی گنی کفار دا مکی چھے دا فرشتے اللہ سر شریکان گنی قرآن ہوئی استقل بنا دی آیا غورکڑی دی اللہ لوریانی علی البنی و زامنو باندی عجیب خبر ادا کل چتاسو باندھ زیر قرآن سورلسم سپارہ کیوں ہوئی اور پنجشتم سپارہ کیوں ہوئی کہ ہر کل یوکست دی مشرکانونا دوی تب جنے باندھ زیر ورکی شدہ نو دشویدہ نو ددو اگر جی کی مہد مصبتن تک تورو وہ ہوا قدیم اور دیر سا خفوی نقل زاندہ پار زامن خوخی اور دا اللہ را پارا کی لودیانی چدی خوخی عجیب خبر ادا دیر خبر چلی انتہائی چلی درو خبر ادا او انتہائی چلی در ظلم خبر ادا او بے انصافی خبر ادا استفل بناتے آیا غورکڑی دی اللہ لوریانی علی البنین پا زامنو باندے مالکم سو شتاسو لرئے مشرکانو کے فتحکم سرنگے پیسلی کوئے تاسو دا دزان پیسلی کوئے تاسو او سنگا پیسلی داہو دا اقل نبعی خبر ادا اقل نلری خبر ادا افلا تذکرون آیتا سو نصیحت ناہلے ولی تاسو رسوش نکار ناخلے ولی تاسو دا اقل نکار ناخلے تاسو خو انسانانیے اللہ اقل من او اشرف المخلوقات اللہ پیدا کریے و عجبہ حبارا پی خدارا چی تاسو دا قرآن و سنت دا دلائلونا چی دی عاریے دا قرآن و سنت دا دلائلونا تاسو چی دی لریے و دا حغین انکار کونیے لکس تاسو اقل ختم دی او مشرک کی اقل نوی مشرک بلکل اقل من نوی زکا چی دی اللہ سر شرکان جوڑی حالانکہ اللہ تا جدی سیزنو چرے ضرورت نشتا اللہ تا
د بچو ضرورت نشته الله ته د ښځې ضرورت نشته ځکه دا بچي چې کله انسان غواړي نو د دې لپاره چې یاره زما مال حال دی زما جهداد دی زما زما دا مال حال دی د دنیا چې دغه دي ماته زما بچي به ماته دعاګانې کوي او الله خو الله ته دې څیزونو ضرورت نشته او الله باندې نه مرګ راځي نه الله باندې چې اجت راځي نه به الله وکړه والد راځي نه به الله باندې پناه راځي الله بس الله د اس د ازل نه دی او الله بچ دي نه د الله د ابتدا پتل لګي نه د الله د انتها پتل لګي اصطفى البنات آیا غوره کړي دي الله لوریانې علی البنین په زامنو باندې ما لکو سوسو تاسو لر اے کافرانو اے مشرکانو کی پتہ تم انترنگی فیصلے کوے تاسو افلا تذکرون آئے تاسو نصیحت نالے ام لکم آئیشت تاسو رپارا سلطان دلیل مبین اخکارا تاسو رپارا دلیل اخکارا دے اے قرآن بار بار وئی فاعت قرآن بار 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 وئی چھ تاسو دلیل روڑے تاسو دلیل روڑے دلیل پر خپل خبر باندې تاسو روڑے او هر یو کار چې هغه هغه سره چې دی حقیقی دلیل نوی د قرآن و سنت دلیل نوی صحابه کرام اقوال نوی د ائمه مجتهدین چې دی دلیل نوی بس د دې سلور نه پس چې دی د خبر باندې ځان نه چې دی ثم یقتل کذب بیا به ځانه د ځانه به چې دروغ وی ام لکم عائشہ ستاسو لپاره سلطان دلیل مبین کارا پدی باندې تاسو سره دلیل شته نشته تاسو لپاره نکوی نوروړې کنه فاتو روړې تاسو د کتابې کوم تاسو غلیکل تاسو غلیکل روړې چې تاسو رسنه خبرې کوي دا خبرې تاسو وایي چې د الله اولاد دي تاسو وایي چې پرستی د الله لویان دي نو پیش کې کنه دلیل روړې تاسو دا خبرې رقم څنګه کوي فاتو روړې تاسو د کتابې کوم دلیل تاسو دا لیکل ان کوم کچري تاسو فاتو کوم مشکني چیرې تاسو بلوس دنیا او تر اوسه پورې دی دلائل په دې باندې چې دی پیش نکړو خو د ځان نه قصې قطاری د ځان نه قصې قطاری دی او د ځان نه چې دی بس خلک یې یو ځان طرف ته کړي دي خلک یې د ځان طرف ته کړي خلک یې ځان تابع کړي دي چې بس د دوی دنیایي مقاصد چې دی حاصل شي او د دنیا رنګ ډنګ د دوی چې دی جوړ شي نه د دنیا رنګ ډنګ نه دا ختمېدونکي ده د آخرت رنګ ډنګ ډنګ چې دی هغه د قرآن وایي کل چې شپاړسم سپاره کې آخري رکو ده د قرآن وایي زهرت الحیات الدنیا دا خو ښایست د ژوند دنیاوي دا خو شینکی دي د ژوند دنیاوي دا خو شینکی دي د ژوند دنیاوي او دا ختمېدونکي دي څوک پکې چې پاتې دي قرآن وایي ستاسو نه مخکې چې کوم کسانو هل تحسو منهم من احد آیا تاسو د هغوی نه څوک محسوس کوي او تسمعو لهم رکزا یا د هغوی څوک اشار چې دي اورې مخکې خلک پاتې شو نو ولې تاسو دنیا ته چې دی دنیا ته کږیږي او دنیا ته چې دی میلان کوي آخرت طرف ته میلان کې وجعلو گرزی دا خلق را مشرکان دما کې عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې دا آیات د دریو قبائل د قریش شریف مبارک نازل شوی دی سلیم خزاعہ جوہینا او امام مجاهد او قتاده ویو چې دلتا وجعلو گرزی بی بینه پمیند اللہ کی و بین الجنت پمیند پیریانو کی او امام قتاده وی او امام مسلم وی او امام مجاهد وی چې دلتا دا جن مراد چې دی ملائک دی وجعلو گرزی دا خلق بینه پمیند اللہ کی و بین الجنت پمیند پیریانو کی پمیند پرشتو کی نسبا یو نسب اے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې ابلیس هم د دې ډلې نه دی دوی ویو چې دا فرشتي د الله لوریانې او امام کلبی ویو چې خدای پاک چې دی نعوذ باللہ یو پیرے سره وعدو کو استغفر اللہ یو پیرے سره الله وعدو کو او داغې نه الله چې دی لوریانې چې دی پیدا کړ فرشتي کو بس کو چاسی اوگی نو چې چاسی اوگی بس آغا قبلی گی چاگر معاشر او معاشرہ کی ددا سے خلقو چی دزان نے خبر کی او خلق اگوی تا دیر خوب گورو جد گوری او چسو کو تا حق چلی بایا نہیں ہو
اوی لڑیر پا بد استرگو بانی گوری اوی تا پترا سبانی چی دی گوری ولی شیطان دیر زبردست کار کردی دی پا ماشی رکی او شیطان دونکار کردی چی خلق دا اللہ خبر نمانی خلق دا نبی علیہ السلام گنتی کی بہتری انسان و دا صحابے کرام گنتی کی بہترین خلق و خبر نمانی او دا زان نقصی قطاری خلق چی دی بیانی او اغیف پاغیبانی ایمان روڑی شیطان دونکار کردی دی او یاد ساتل پکار دی د دین کار به دونه کول وی دونه کا کول وی د دین کار به دونه زیات کول دی چې خلق د الله خبر او د رسول خبر او د صحابه کرامو خبر اومنی او د شیطان خبر خلق نه منی تو چې مونږ داس او نکړل د مونږ به ګرم یو مونږ به الله تاسو گئی مونږ به الله تاسو کی چې دا د دین کار کړی دی او کنا ثم لتسالن یوم اذن عن النعیم بیا بتا سونا خامہ تفوس کی شی دا نعمتوں او پا نعمتوں کی چھ دی وی نعمت چھ دا ایمان دی اور اسلام دی قران و سنت دی دا بہتری چھ دی نعمتوں دی دی بتا کو کی چھ سے بتا دا قران و سنت خدمت کڑی دیو کنا او کنا دا تا قسی قطاری دی کولے بل دنیاوی رنگ ڈنگ دی جوڑا ولا رنگ ڈنگ دی خلق چھ نی خلق دی زان تسی چھ دی کڑو دیوا دا بتا کو کی ہاں حالانکہ قرآن ہوئی وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجَنَّتُ یقیناً پتہ لگی پیریان ہوتا انہم کی بے شک دی لمحضرون ہمہا حاضر وقتی شی بازاب کی یا با حاضر وقتی شی مخامہ اللہ تا اللہ و تی تفوز کی ولی پیریان تا پتہ لگی پیریان کی لکسنگا چنگا مسلمانان یو اور انسانان کی لکسنگا کافران دی دغ شانتی پیریان کی مچنی مسلمانان مشتو کافران گنا دورائے عقیدہ دا یو کم دیر سمجھ سکار کے اللہ فرمائی یا پیریانو ذکر کی چنگا مختلف دلیو و انا من نسوالیون و من نادون ذالک ممکن نیکان مشتا و ممکن بدان مشتا نو پیریان تپت لگی چی بیبا اللہ و حامہ حاضری گی او اللہ تب پیریان تپت لگی پیریان تدا خبرم پت لگی چی بیبا پا عذاب کی نازل حاضری گی کچر دوید اللہ مخالفتو کو سبحان اللہ پاکی دا اللہ لرا دا شریکانونا پاکی دا اللہ لرا دا اولادا دا لوریانونا او دا خزنا اللہ لرا چی دے پاکی دا اے وہ سپارک مونگا ویلیو انا یکون لہو ولدن کلب دا اللہ اولاد شوی و انا لہو و لہم تکل لہو سواہبا دا اللہ چی دے خزنشتا سبحان اللہ پاکی دا اللہ لرا دا خزنا پاکی دا اللہ لرا دا شریکانونا باقی دا اللہ لرا دا اولاد نو دا لوریانو نا او دا کمزور و صفات نا اللہ لرا چی دے باقی دا عما دا ہے اسلی سکون چی داخلے کے بیانی اللہ عباد اللہ ننا طول خلقنا اللہ عباد اللہ مگر بندگان دا اللہ دوی بچی دی نشی حاضرو لے پا جہنم کے دوی پا جہنم کی نشی حاضرو لے لکچے اللہ عباد اللہ المخلصین مگر آسان بندگان دا اللہ چی اخلاص کی پر عبادت کے اللہ ترا اللہ تے اخلاص کی پر عبادت کے کو بدلی عبادت تے کو مالی عبادت تے کو دخلی عبادت تے کو دخلی عبادت تے پدی کے اللہ سر حصوک نے شریک ہے حصوک نے شریک ہے